نیز مشکات کې ذکر ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته غوسه شو بیا یو لدا کار کې طالب بابا نه با پابندی لگے کہ طالب ذہن کا چا دے جو دل تک کتاب دی اوری حالتم کتاب دی اوری نو اس کے کمیو پہ راسیخ کیے گی گنا دیو شن طالب باندی پابندی لگول پکاری ساخ ہوا تا غصہ شکا چا دا کتاب بعد کہ ما تاس روکا تنو گوری خبا نہیں غصے بالکل انتہا تا رسول اللہ بکر رضی اللہ عنہ تی دات سکے اما ترا ما بی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا یو ځل چې لړ هغې سره په باز شو وای لکه تاسو ولې زموږ دا دین نه منې تاسو دا نه وایي چې دا حق دین دی هغې وی هر څه منو حق دی خو خبره دا ده چې دا جبریل امین زموږ دشمن دی نو دې وجې نه دا موږ نه منو هغه خو دغسې وایي د خرون هم ډېر قمقل چې جبریل ته دشمن وایه داوی د کولو خبره ده آ خبره مدینه کې شورا شولا نو بعضی خلک خو دې غلطه فیدا اخلي کنه ما خو یې بعضی هنه کچه یا په دې نه پوهیږي بیرد کې لیش دام په کې صحیح پښتنو کې متل دی دا علم چې سمندر دی دا هم په کې چته یو ګوټ کیخه مولا صاحب ویل دي مولا خبره څوک رات کیخه نو دې وجنه دومره لوی اهتمام سره الله تردید کیخه چې دا بعضې مسائل خلکو ته معمولی ښکاري دا خو معمولی نه ښه هغه ډېر د نقصان حامل وي نو الله پاک په دغې مناسبت باندې اوس جواب کوي ښه او وجه اصل کې دغه وه چې دا کومه ته ما اول ذکر کړل ښه وقل من کان عدوا لجبریل ته ورته ووایه هغه څوک چې وي دشمن د جبریل فا طریقه مې ته مخکې ښودلې ده فا جزائیه ده خو مدخول یې نشته دی ښه ابو یې ځان لره وباسي ښه چا دې وروستو کې ته ښي چا څه شی دی فانه کافر جزا یې دا ده اصل کې فی په هغې داخله ده ته ورته ووایه هغه څوک چې وي دشمن د جبریل نو پس یقینا دا کس دی کافر دا کافر دی ولې نو دا انه د دغه کفر د پاره اوس وجه بیانې ځکه کافر دی چې انه نزله على قلبك دی جبریل امین راوړی دا قران ستا په زړه چونکی زړه هغه مرکز دی دی وجه نه دا ذکر کړه اصل کې دی علیکا خو زړه مرکزی مقام دی هغه په دې مناسبت ذکر کړه او په خپله خوښه نه دی راوړی بې اذن الله د الله په حکم یې راوړی دی نو چې څوک د الله په حکم یو کار کوي اته دا زما دشمن دی خو الله سره دشمني کوي کنه دا دلیل په دې معنا باندې دی دویم مصدقا لما بین یدیه څه نوې خبرې هم نه دي راوړي هم ستا هغه خبرې دي نو چې په دې کې سره دشمني کوي نو خو بیا به خپل هم نه منې کنه نو ځکه کافر یې دا دویمه وجه شوله دا تصدیق کوونکی د هغې چې دې نه مخکې دي دریم وهدن هدایت دی نو چې د هدایت تکذیب کوي کافر شولې کنه او بشرا للمؤمنین دا یو زیر دی د پاره د مؤمنانو دا سره د قرآن صفات هم دي بیا مزید ګوره یوازې په دغه یې نه پرېږدي ښه اوس ورسره هغه نور د ایمان اصول ذکر کوي او پکې جبریل هم راوړي ښه نو دا سره دې مناسبت باندې راوړو چې دا خو شعبې د ایمان دي ضروریات الدین دي په دې کې چې د هر یو نه انکار کوي نو کافر به نو کو جبریل نه انکار کوي کافر یې کو رسول نه انکار کوي کافر یې خدا اللہ نے انکار کے کافر ہے ددی نمت مقصد دار اصل کے
مسئلہ پورا واضح کیا. لمن کان عدوا للہ اغا سوک چوی دشمن د اللہ و ملائکته او د اللہ د ملائکو دشمن وی عامر وی دا قول ات جبریل یاد ہے مطلق چ ملائکو سره دشمنی کوم کافر کیږي و رسوله او د اللہ د رسولانو د اللہ د رسولانو سره دشمنی کوي و جبریل و میکائیل ایتوی تخصیص بعد التعمیم او تخصیص وجه ظاهره ده او دشمن وی د جبرئیل جبرئیل او جبرئیل دواړه ویل کیږي میکائیل او میکائیل دواړه ویل کیږي نو بیا به جزام آغی چې فإنه کافر دا سړی کافر دی نو دی وسو چلو شو کافر شو سو نقصان مې وکړو وی نقصان دې دا وکړو چې ان الله عدو للکافرین دا اللہ دشمنی تا ادھرے دلے نو کو طاقت در کی دا اللہ دا دشمنی بس ٹھیک تا شکا پھر کو دا اللہ دا دشمنی طاقت دینی نو کو سمشہ ایمان روڑا کنے جبریل سر مین شورو کا پا جبریل بھاندی جرح مکا وقت بس بے شکا اللہ دے دشمن دا کافرانو نو دغا مناسبت باندے چونکہ جبریل سره سنور دشمنی خو نه خدای وجه داده دا واحد دی لول نه ولا کنه نو په دغه وجه بیا د وحی اثبات د قران کریم عظمت شان او چې داغه نه څوک منکر دی په هغه فتوا دې سره بس صدق القران مراجع دا کومه ته مخ ویلو چې صدق الرسول سره صدق القران هم ذکر کوي دا جوړه ده وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ يَقِينًا مَا نَزَلَ كِتَابَ آيَاتٍ وَاضِحَةٌ وَاضِحَةٌ دا بینات دې ته د آیاتو صفات راوړو چې د قرآنی آیاتونو دا صفات دي نو تسلیم شو لا چې تاویر عیسی علیه السلام ته بینات ورکړو موسیٰ علیہ السلام تے بینات ورکلو نو دا مولا ولی نراکی نو اللہ فرمائی استاخو ار آیت بینا دا خوا نور سوائے خوا حدیث کم دیتے اشارہ دا چو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پخوانی امتونا دا پیتے باہر دا موجزات دا انبیاءو کم نبی تے چی سمر موجزات ورکلی شوی دی دومر امتیان دیرو اوی زمان موجزات سلی قرآنی آیتونا خوا نو چې څومره قرآني آیتونه دا د رسول معجزات دي هر یو آیت معجزه ده ځکه دا د دې په صفت کې بینه راوړه آیات بینات نو چې څوک دین انکار کوي وما یکفر بها الا الفاسقون ایته وی عادت د حسن مبالغې ده پاره راوړه چې دین څوک انکار کوي خو فاسق دی کنه فتوا یې ولګوله انکار نہ کہیں دے دینا مگر فاسقان دیتا فاسق فی الکفر ویخ دا خود دا مسئلہ واضح حق للا دی اگا شعبہ چھو آگے دفق للا دا اول شعبہ وا او دی دا اول روڑلو او پا دی طریقہ دا دفق کولو وجہ میں تا بیان کرلا چھ دا دیر لوی اہم خبر آگا بیا ولا غا علت را په مخه کیږي مړه د خبرو ته سره غوږ دی بدعتي مولا تقریر ته سو غوږ دی د بدعتي مولا کتاب سو ګوري ته ولې دا کار کوي وی او کل ما دا خو یا غزور سره دی کنه نه وي خو نه دی نو او کل ما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم دا حمزہ مخی بار بار تیر شو دا خو پاوو نه داخلي گی نو چې موږ ګورو قران کې حمزه استفهامیه ده کله پاوو داخلي گی کله په ثم داخلي گی کله په فی داخلي گی نو دا خو دلالت په دی کوي چې دلته سبل څه شی پټ ته کنه ماتوب ماتوب ملای به جوړای
نو معنی ایک فرون بها دغه سره دغه نه روړه دلته جوړ کا آیا دی کفر کوي په دې باندې او ته د تاریخ وګوره وکلما عاهدوا عهدا ار کله چې دی کړې سو عادت الله سره یا د خلکو سره نبذه فریق منهم ما تکړې دا دل لري یو ډلې په دې کې نو بیا وی بل اکثرهم لا یؤمنون اکثریت ته ګوره دا ګوره قران کې دا اصول وره چې په دین کې اکثریت دلیل نه دی دا لنډه خبره ده بازی قم عقل کنه هو چې زموږ ډله ډېره ده اته ګوره احناب څومره دي او د فلان کی شاګردان څومره دي او فلان کی شاګردان ته دانه چلیږي کو ډیر هم خدا او کو کم وین هم خدا دا د حقانیت لپاره دلیل نه دی دلیل د حقانیت څه دی قران او سنت چا سره چې قران او سنت ته بس هم دا په حق دی کو دا یو تن دی کو دا دو دی کو دا لس دی کو شل دی کو پلکون دی انت حدیث کی چرازی کنا علیکم بالجماعه یا سواد اعظم دی هغه زین استدلال کی چې کوم ډله ډیر یا غو په حق ښه حالکه قران کې چې تفسیر کوي نو ځان نه خونه کې خو تفسیر ګوري کنه نو حالت حدیث چې معنی کې خلان دی ګور کړه شراح و محدثین و معنی څنګه کړي دا هغه مالته دا معنی کړي دا چې قران او سنت باندې څوک روان دي دغه جماعت ته قران او سنت باندې څوک روان دي هم دغه سواد اعظم دی دا ډله نه ده دا منشور دی اصل کې هلته د بیا د هغې تفسیر کړی نو ځکه دې ځنه ګوره بل اکثرهم لا یؤمنون اکثر وي د دې بېمانه دي کثرت پسې به نه ځي حقانیت پسې به ځي او حق څه شی دی بار بار مې وروسته ته قرآن خپله وي بیا دې اعتراضاتو تسلسل کې هغه تعریف هم درته وړي چې حق څه شی دی حق دا نه دی چې ډېرو سره دی حق څه شی دی بس هم هغه دی چې کوم قرآن و سنت کې دی دا یو مسئلې په دې آخري زجر باندې دا اصل کې دې زجر په دې د دې اختتام وکړو نو ولما جاءهم سره اوس دویمه ذکر کوي خدای ورته مقدمه کې خودله ولما جاءهم رسول من عند الله کله چې راغې دي تا رسول د الله د طرف نه دا صدق الرسول بیا شه کنه او د دم هغه صفت دی مصدق لما معهم تصدیق کوونکی او د هغې دین یا د کتاب چې د دې سره و نو دې څه وکړل نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب دا صفت ول مزید قباحت د پاره من هم یو نه وخ نو اوتل کتاب او ظالم تعالی کتاب علم هم درکل شي وره ځان ته مولا مې او ته دا کار کړه نو او غرزاو یو ډلې د هغه کسانو نه چې ورکړل شي او ته کتاب سی او غرزاو کتاب الله وراء ظهورهم کتاب د الله اخوا د شاګان خپلونه ورا د پوند خلف د مکه مې ته او دا سی وغورځو کانهم لا یعلم چې گویا کی دی ډو پوی گنه امیانو کندې کار کو امی غریب ته خو پته نه کړه چې دی کتاب څه قدر دی نو د دا سی کار کو لګه د امی غوندې د کتاب سره دا سی معامله وکړه نې ته مولایو دا کار کې کتاب سره شاته وغورځو کتاب نه مراد د طبيعت دواړه غستی شي تورات هم غستی شي هغه تورات شاته وغورځو هغه سنگ شاته وغورځو خو هغې کې ویلو چې دا کتاب حق دی په هغې کې ویلو چې دا رسول حق دی نو چې دین انکار وکړو خو خپل کتاب یې شاته وغورځو کنه او یا دا چې قرآن ته واخله نو دلته به دغه معنا ظاهري نه وي چې داسې راواغستو داسې شاته وویشته دا معنی خو نه ده مراد ته مفسرینو ویلي دي معنی سوا
نبز دا په مان د ترک العمل دی، ترک العمل به دا رستم دا صفت د دې بیا ذکر کوي. اهروی فضائل القران کی وی شعبی نے سندن را نقل کړی دی چې دا نو چې دا کتاب را واغسته او خو غرزو دا معنا نه دا وی انه کان بین ایدیهم دا کتاب به خپل مخ ته یې خو او ډیر په قدر باندې بازو علماو نے را نقل کړی چې دا د ریخم او قمیصونو به ول جوړ کړو ریخم او کپړو کې به انغښتو اوچت به یې خو پالماره کې خاص تاخچه به ول جوړ کړی وي دومره قدر به کاو نو بیا ملاوی وی غورځو وی ولکن نبذ العمل به عمل غورځو ولیو نو کتاب خاصن عمل د فار راغلی نو چې عمل پہ نه کې او اسی قدر کین الله ی په دې قدر سخه اصل قدر د کتاب دا دی چې ته په دې باندې عمل وکې. ډیر امثله ول بیا علماء ذکر کړی نو تا وسره دا میانو غوندې کار وکړه دا د کولو کارو چې تا وکړه دا اصل کې دې شوبې د فارا مقدمه جوړه کړله نو تاو یې کتاب یې څنګه غورځولی دی زه خو چې ګورم نو هر وخت کتاب په طرح کې نیولی خو جماعت ته ځي اومي کتاب طرح کې دی خو کور ته روان دی اومي کتاب طرح کې دی خو بازار ته ځي اومي کتاب طرح کې دی خو په سفر ځي اومي کتاب طرح کې دی خو په حضر کې دی اومي کتاب په طرح کې دی نو کتاب خو نه دی غورځولی خا الله وي ته وګور نو کوئی کولاو که کنه هر کاغذ او وقایو والا ته کتاب کاری خا مکه مونږ فرق وکړه کتاب نه مراد کتاب د الله دی نو دا وسره د الله کتاب نه دی دا د څه شي ته د کوړو منترو کتاب دی دا خو تعویزونو کتاب یې راغستل دی امی غریب ته خو دا پته نه دا اوس کوم کتاب دی خو چې بس کتابی شکل دی هغوی دا به د الله کتاب وي دا به قرآن وي نو الله وی دا کتاب ولو کړو کړو خو کړو منترو تعویزونو کتاب راغستره او ار وخت وسره زکه چې د خو کاروبار دارې کنه کاروبار دې نه جوړ کړی چې ته مخه له سوکرا شي او راته وی چې مولوی صاحب تعویز لاله کنه سو بیا کوړ ته منډې واما خو تیار به کتابی چې هله کس شي تعویز غواړي دین به ول زر لیکما خان قلم به امدن ته یخو تیار یا بازو به ته هغه مزه ته وکړو کتاب کې به یخو چې تا دکانداری ټپ نشي دکانداری خراب نشي ښه هر وخت به تیار و څلېرش ګنټې دکان کولو و نو الله دا خو په دغې پسې روان دی نو دا وتبعو سره اصل کې اوس ذکر دا شبهې دی او دا په هغې نبزه باندې عطف وي نبزه فریق او وتبعو یا هلته دا جوړ کړه نبزو وتبعو یا دلته داسې جوړ کړه ښه نبذ فريق واتبع فريق ما تتلو الشياطين على ملك سليمان ده طريقه باندې جوړ شو تفصيل ام دعو چې دا الله کتاب غورځولې او کوډو منترو تعويذونو کتاب راغستلې روان شو دي په هغه پسې چې لوسته با شیطانانو على ملك سليمان په زمانہ د بادشاہ د سلیمان علیہ السلام کې معنی بدا سکه سلیمان علیہ السلام دا اول دلته د نومر وړي نبی دې وروسته تفصیل کوي داوود علیہ السلام بچی دې بنی اسرائیلو کې راغلی داغه اوس ډیر لوی ملکیت ډیر لوی خلافت ډیر لوی بادشاہي و نو په هغه وخت کې دې سلیمانو دا کار کاوه دا دومره خبیثان دي چې هغه نبی وو هغه خلیفه وخت هم وو او لوی طاقت ول الله ورکړی دی په هغه وخت کې دې دا کارونه کول څنګه یې کول نو داسې کول
دا علا ملک سلیمان اصل کی تتلو سر بنا لگا ہے تتلو شیاطین و تبو سر بنا لگا ہے و تبو خدا حاضرین و دا دن بعد چی سمر ملیان دی ٹولو سر بنا لگا ہے نمانی تتلو شیاطین و علا ملک سلیمان جملہ جدا کرنو بیا بربانی واضح حشی لوستبا شیطانانو پا زمانہ دا بادشاہ دا سلیمان علیہ السلام کی حاصل مانا سشولا دا سلیمان علیہ السلام پا دور خلافت کی شیطانانو دا خپل شیر کوڑی منتری وغیرہ دا بالتا کی لوستل خلقو لتاویزونا کول ماتتلو شیطین علی ملک سلیمان سلیمان علیہ السلام عظیم مملکت رستو اللہ ذکر کی ناشنا خلافت اللہ ور کر دے و دنیا کی دا سی خلافت نمخ کی دے چاو نو رستو دے چاشتے دکہ سمر جرازی خوب انسانانو بادشاہی کی کر داغ بادشاہی پا پیریانو بوا پا مارغانو بوا پا حوامو آخا دا داغ موجزہ وا اللہ دوم روی طاقت ور کردو خوا دعائے ہوگو اختلا اللہ و لا قبول اکلا رب حب لی ملکا لا ينبغی لی احد دادا انبیاء و دشان سر خواہی گیا نو دا پیریان وغیر خبالتا ازاد گر جدل اوم دا سی بگر جدل لیکن انسانان گر جدل نو دی پا دغی حالت کی وراشا دو قاسم انہا بیگاریان جو کھڑی دی او بیگارون را باندی کئی راشد اخبر کاروں پکے کوا نو دا عام بخل کو سر ناس تا پاس تے کولا او دا کوڑی منتر سحر وغیر دا بے پخپلم کولا آئی دا بیم خودل چالکو دا علم دے دا ازدکاو دے که دا کمال دے دے که دا کمال دے نو سلیمان علیہ السلام خو نبیم و خلیفہم و خو عالم الغیب خو نو کنا چی دا دید دید خباستون خبر وی خوا روز تو چی خبر شو خالقتا ازدہ کارونہ کا ہے نو سرکاری آرڈر جاری کو چھے چھا سر دو کوڑو منترو کتاب دے کا نا لکو سکومت اعلانوی چھا سر وصلہ روڑے کا نا وی چھا سر چھے دو کوڑو منترو کتاب دا ٹول روڑے دارو الخلافہ کی تی جمع کرل خوا چھے را جمع کرل خوز شیطانہ نو منتو کا نا آسنے چھتے دیئے بیا غلانے کی نوی علی که دا زمان چی کم خاص کامرہ دا کنا رول دیکھی دفن کیا نو بس ٹول راجم اکرال تے دفن کیا چی دفن اکرال غریب تا سب حالی ملغیب ونو خوا بس محفوظ شوال تا خسوک نو شوت للی نو با انسان تے شو نو جنی بغیر دا دی اجازت نا چی جہاد پا میرو شو بیا بورت للی نو دا چاہ لاس وطا نرسے دا روز تو وفات واقعہ ذکر کی چھو وفات شو نو جنبی ملشی نو بیا خواکار نشی کھول جکم پا جون کئی گیا نو دیر دا غزے اوکن استو خلکو تاوی راش ہے چھو خبر رہتا اوکو خوا دا زے اوکن ہے دیر دا غبت او در تے خاکڑی چاہ زے اوکن استو ٹولا کتابو نا پا کیا رہو تا وی سب پویا شویا تاقیب من خو پویا نیشو خواه وی دا بادشاہی چه پای مون طولو کولا دا دیده وجه نخ اما داریانم دی میلو کی کتی نی کنا دا نخره دا دیزه نیزده کرده دخ دا شیطانانو پلار روان دی نخری با کئی کئی چه گو یوشو چار را بانده اثر نکیو دا اثر نکیو دا اثر نکی ناخر که بڑی نتاویزون رو باز جدا گوره دی کمال دخ اولارو با تو طول جایلین هر یو تو انشا برا دخ اخبالی دکانداری لدا ذکر کی دا دا شیطانانو دکانداری وقت دا کاریو کو چه دا سلیمان السلام چه بادشاہی کولا خودی دا وجه کولا خود دوم رلوی اثر دے پاکی خواد شیطانان دا سیوی اختی خواد اخبال کار دا پارا خواد بس مولیانو کی خود چیزی پیدا شالے که دا خوناشنا شیع دے خواد دے وجه نبای ظالمانو کتابون لکل دی او دا سیر نسبت سلیمان السلام تا کئی سحر سلیمانی وی نعوذ باللہ داو دا کفر کلمات تی نو سلیمان علیہ السلام تے نسبت شروع کو
نو ځکه الله جواب کوي وما كفر سليمان و سليمان عليه السلام ګوري کفر نه دکړي نو کفر دته سم مناسبت معنا دار چې دی وی هغه په دې سیر باندې دا کار کاو نو الله وی سیر خو کفر دی نو هغه کفر کاو وما كفر سليمان سليمان عليه السلام سیر نه دکړي خو کفر په دې مناسبت وروړو چې حکم وسر وروړي ښه چې ځکه نه دکړي چې دا کفر و نو چاکو ولیکن الشیاطین کفروا لیکن دی شیطانانو کفر کاو سحر کاو او سنگے کاو کفر سنگو ویعلمون الناس السحر تعلیم بے ورکو خلقو تا دی سحر نو دی سحر اس دا کولم کفر دے پس سحر عمل کولم کفر دے او سحر بلتا خولم کفر دے یعلمون الناس السحر دا دی آیت مضمون وګوره ټول شوبعا په دې طریقه جوړه کړه چې دی وی ته خود سليمان عليه السلام مدح کوي هغه یو بالکل کوم اخ نو یو ساحر وخه دا انبیا دې ظالمان داسې بدنام کړو نو پته ولګېدله چې ته دا هغه مدح کوي خو ته هغه شی کنه مخکې سره ربط چې په ملائکو د دې ظالمانو جرح دي په انبیاو باندې دې ظالمانو جرح دي دا د دې خلکو کار دی ته د دې خلکو خبره منې ښه دا خو داسې جارحین دي ښه چې نه ته ملک پاتې دی او نه ته نبی پاتې دی دومره عظیم نبی په هغه باندې دا بدنامي ولګولې نو الله جواب وکړه چې نه وما کفر سليمان او حقیقت عالی بیان کړه چې دا خو شیطانانو دا کار کاو او فسره فتوه لګول چې دا ګوري کفر دی نو دا د سیر حکم مو سره معلوم شو دیو جنا حدیث کې مرازی حد الساحر ضربۃ بالسیف یو سړی ساحر دی مملکت اسلامی کې سحر کوډه منترې دا کارونه کوي نو حکومت له پکار دي چې دا سر تی وي تعلق مسلمانانو په مملکت کې دا کار کوي د تفسیر قرطبی او نور مفسرینو دا مسله بیا ډیره واضحه کړې ده یو خو پکې دا مسله ده چې مطلق اثبات د سحر وته وي دا خو دې جز مرړو ور پسې دا دویم جز هم ذکر کوي آیت دواړه جزونه دا ثابتوي چې سحر شته او د سحر درس او تدریس او کتابونه هم شته هغه موږ ګورو واقع کې ما هغه وخت کې مو معتزله او یو ډله وه مبتدعین وو هغې د سحر نه انکار کوي سحر نه نشته دا خو هسې دي خلکو ځان له کار کتلي دي دوکې دړاکې دي دې ته سیر وایي دا د ضروریاتو هغه ضروریات چې کوم قرآن او سنت دومره لوی اهتمام سره بیان کړی دی دا هغې نه انکار کوي مختلف تعویلات یې دلته کول نو دا قرآن کریم اولنی مقام دی چې د سحر ذکر کوي او مسلې تفصیل سره بیان کړه چې سحر بنیاد چایې ښه دی د سیر حکم په شریعت اسلامی کې یا په نورو ادیانو کې سره او حقیقت حال سه دا رستو ته حقیقت عالم کوي دا مسله دا سی واضحه کړه معتزله او ته انکار کو دا اوس را لوي نه چې سیر نشته اله کنه ته په کم مذهب ښه اهل سنت والجماعت کې ټول قائل دي په دې وجه دا ضرورت دینی ګرځي چې قران کې شته احادیثو کې شته اهل سنت والجماعت ټول منی مبتدعین ته انکار کړی نو ته واسه ځان ته اهل سنت وایخ دا مسله پکې په دې اعتبار اهمیت لري چې دا اوس بعضې ډلې پیدا شوې دي ځان ته وایي اهل سنت مشکل دی او نشر او اشاعت د چا کوي د دغې غلطو سیزونو ښه دې ته وایي اشاعت ښه چا دا کار کوي نو داسې جماعت ده کوې اشاعت نوم کېدی نو خیر دی
قرآنی نصوصونه انکار کوي، حدیثی نصوصونه انکار کوي. نو دلته قرآن کریم دی اول حصہ کې دا ذکر کړل چې سحر وو، سلیمان علیہ السلام نکو او شیطانانو کو، دا داغی علم و خلق لے داغی تدریسم ورکو او دا کفر دے، دا دی حصے حاصل دے. او منگوی دفع دا شبے دے سلیمان علیہ السلام ساحر نو، شبہ بدا غصی جوڑا کی دا اول چم سنگے ہو جوابی شبہ خواہ دے خواہ. دا نور تفسیرونا اغیم د دې مسلې وضاحت په دغه اعتبار کړی دی چې هلته مبتدعین کې منکر وو چې څوک خطا نه شي د هغې په عقیده. دا شی چونکې د بنګال او د هندوستان کې ډیر زیات و، دې خوا ډیر کم و، نو دغه مناسبت باندې شاه عبدالعزیز رحم الله، عظیم شخصیت دی، ډیر لوی عالم دی، یو تفسیر هم لیکلی، تفسیر عزیزی ورته وایي، یو فتاوی ده فتاوی عزیزیه. هغه وخت کې د پارسی ډېره لویه چرچا وه، دا پاک و هند و افغانستان و ایران دې ټولو کې فارسی چلېدله، نو سرکاري ژبه هم فارسی وه او عام خلکو فارسی له ډېر لوی اهتمام ورکړو، اکثر کتابونه ځکه چې ګورې فارسی کې دي. پخوا دې مدارسو کې درسي کتابونه ټول په فارسی کې، دا فارسی بے وید ادا سکولنو کم فارسی دے روا. نا تفسیر لکل دے خافصوص دارے چھے نمیلا دی رکشے بے دے، صرف اول جلد او رستنی دو جلدونا دا ملاوی گی چھے دا بو سم رو خوا، رستنو دو سپارو او دا دے اولی دا ملاوی گی. نو پاگی کے در تکی دا سیر تفصیل کردے چھے دا سو قسم دے، کم قسم پکې کفر دے، کم قسم پکې کفر نه دے، دا ډیر تفصیل سره ذکر کړي. معنی بعضې ته هسې خلک سیر وي، سیر نه، دا مداری چې ته وي کنه مداری توب و، اصل ته مداری توب وي، او سیر سره مشابهت دی، دې وجه نه ته سیر وي، نور دی هغه نه، هغه د سیر حکم کې نه راځي. نو دې وجه نه هغه ډیر اوږد تفصیل کړی چې دا د سیر اقسام وګوره، کم قسم پکې کفر دے، شرک دے، کم پکی بدعات تھی، کم پکی ایسے دوکے دڑا کی دی، دے ڈیر تفصیل سے وضاحت کرے دے دے نورم کرے خالق کام دے. نو دے حصے دا آیت کے دغا دفعو شولا او دام پکرالا چی سیر شتے، بنیاد دا دے سو سلیمان علیہ السلام تا نسبت غلط دے، او سر دا ذکر شے چی وطبعو، دا مولیان پا دغی پسی روان دی، دا اللہ پا کتاب پسی ندی روان دی، دا دومره حکم فواید پکی دی، دا دی قباحت پکی ذکر شو چې دا کتاب خدا غلی دا دی چلی ترخ کی نیو لیخ. دا شو بخوا آسانا و جوابم پا آسانا باندهو شو، او دا حکمم پکی و غم ظاهرو. اوز دا دوی مو گورا، وما انزل علی الملکین ببابل هاروت و ماروت، دا عطف کے علماء اختلاف تھے، تفسیر قرطبی والے دا دے وما کفر باندے عطف تھے، بنا پا دے آگا مانا دا سکی وما کفر سلیمان وما انزل علی الملکین، کفر و سحر نو کڑے سلیمان علیہ السلام، او کفر او سیر نو نازل شوه دو ملکو تا پا بابل خار کے چهاروت و ماروت، نمونه تاسو مشهور کړی دی. بس اگر ټول مشکلات هم دی یو عطب سر وړل ختم کړل، مشکل پکې وخه چې دیو سمانه ده، هغه وی په دغه عطب کا بس خبر آسانه شو لکه چې دا دی خلکو بازوی دا سیر کوڑے منترے دام دین حق صدا او دا اللہ نازل کری دی، نا اللہ و ایمان سنگ نازل کری دی، نہ میں نبی تو خود لے دے آ نہ میں ملک تو خود لے دے، نہ نبی راوڑے نہ ملک راوڑے دے
او دې کفر نه زه کفر نازلو مخ حاصل د جواب په دې طریقه راغی چې نه ملائکو له ورکړل شوی دی او نه نبی له ورکړل شوی دی خبره خلاصه شوله دا خلکو مشهور کړو بابل خان دا عراق کې دی او دا الله عذاب هم پر اغلی حدیث کې ذکر کیږي علی رضی اللہ عنہ روانو په دغه لار سفر وکړو مرګرو ته چې د موز وخت وي راځي دلته موز نه کیږي کوم ځای کې چې عذاب راغلی هلته موز مه کوئ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا اشارې کوي مه خلاص په نظر د اعتبار وته وګوره او بس سمدستي ته وځه هلته اشارې کوي مه بابل هلته ذکر کړی دی